دا ننګرهار والی د ایران قنصل سره ولیدل. دا ننګرهار والی حاجی ملا محمد نعیم اخوند په جلال آباد ښار کې د ایران سر قنصل مجید صادقی دولت آبادی سره د خپل کار په دفتر کې ولیدل. د یادې لیدنې پر مهال په ډیپلوماتیکو، اقتصادي، فرهنګي، تعلیمي، کډوالۍ، سوداګرۍ او یو شمېر نورو اړیکو خبرې ترسره او په دو طرفه همکاریو ډاډ څرګند شو. د دې لیدنې پر مهال د ننګرهار استخباراتو رئیس مولوي محمد ادریس بره، د بهرنیو چارو رئیس مولوي احمد هم حضور درلود.